د عصر هلال خبرونه په دوام سره بیا هم ډیر شرغلست استاد مولوی صاحب مجیب الرحمن عاصم لمر سره په خبرونه کې دی. استاد ډیر مننه چې موږ بلنه ومنل د عصر هلال خبرونه ته ډیر شرغلست. مننه زه د تاسو نه او د تاسو د ټولو کارکوونکو نه ډیر مننه کوم چې ماته مو وخت راکړ ترڅو په دې خبرونه کې د هلال تلویزیون د قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو سره واوسم او هغوی ته په دې مهم موضوع باندې معلومات ژوندی اوسئ. استاد دا اونۍ مو د الله تعالی د شتون د اثبات په اړه باندې ټاکلې ده. استاد په لومړي کې وړاندې لیدي چې دې موضوع ته ولاړ سو غواړم وپوښتنه چې په عقیده کې لومړنی څه چې مهم دی هغه څه دی؟ د عقیدې مهم موضوعات لکه په تېرو خپرونو کې هم په دې رابطه باندې موږ بحث کړی ده او په دې رابطه هم معلومات وړاندې کړي دي. د عقیدې مهم موضوعات هغه مؤمن بهي یعنی هغه شان چې موږ په هغه باندې باید ایمان ولرو، باید په هغه باندې باور او یقین ولرو. په تفصیلي ایمان کې هغه مطرح کیږي لکه موږ چې وایو آمنت بالله و ملائکته و کتبه، یا د جبرائیل حدیث چې رسول صلی الله علیه وسلم د جبرائیل علیه السلام په پوښتنو کې د ایمان تعریف وکړ چې ان تؤمن بالله و ملائکته و کتبه. نو مهمترین شیان هغه د الله جل جلاله په وجود باندې ایمان، په ملائکو باندې ایمان، همداسې په رسولانو د قیامت په ورځ باندې ایمان لرل دي. نو په همدې اساس باندې لومړی څه چې د مسلمان نه غوښتل شوي دي او د مسلمان نه مطلوب دي، یو کس په هغه باندې مؤمن کیږي او مسلمان کیږي، په عقیده کې د الله جل جلاله د وجود منل دي، د الله جل جلاله د توحید او د یووالی منل دي. چې موږ اول الله جل جلاله ثابت کو او الله جل جلاله ومنو او د الله جل جلاله په وجود باندې ایمان ولرو او هغه د هر قسم شرک نه او د هر قسم شریک نه چې هغه د الله تعالی په ذات کې شریک وي، که د الله تعالی په صفاتو کې شریک وي، که د الله تعالی په افعالو کې شریک وي، او که د الله تعالی په اسماو کې نومونو کې شریک وي، د دین الله تعالی پاک او منزه وبولو. دا د عقیدې مهمه موضوع ده او په دې باندې د انسان ایمان او د مسلمان ایمان جوړیږي. اوس تاسو اشاره وکړئ چې الله تعالی باید وپیژنو، د الله تعالی د وجود دلایل څنګه پیدا کولای شو؟ د لومړی موضوع چې موږ عقیدې ته راځو لکه مخکې چې ما تاسو ته وویل، هغه د الله جل جلاله د وجود اثبات یا د الله تعالی د شتون اثبات چې الله تعالی موجود، ځکه که موږ الله تعالی ونه منو یا د الله تعالی د وجود اثبات موږ ته ونه شي او موږ په دې باندې ونه توانیږو چې خلکو ته دا ثابت کړو چې الله تعالی موجود ده، نو بیا مونږ نور ټول اسلام او ټول دین مونږ نشو ثابتولی، ځکه دین د الله تعالی لوري نه راغلی او قران کریم د الله تعالی لوري نه راغلی، محمد صلی الله علیه وسلم او دا نور ټول پیغمبران د الله تعالی پیغمبران دي. نو کله چې مونږ د پیغمبر د وجود اثبات ترازو، د ملایکو د وجود اثبات ترازو، د جنت او د دوزخ د وجود اثبات ترازو، مونږ ته لازمه ده چې اول باید الله تعالی ثابت کو. کله چې الله تعالی ثابت کو، بیا مونږ کولای شو چې نور هغه شیان چې په هغه باندې باید مونږ ایمان ولرو، په هغه باندې ایمان واجب ده، هغه مونږ ثابت کو. نو د الله جل جلاله د وجود دلایل خو ډیر زیات دي، یعنی مختلف ډوله یا مختلف قسمونه لري دلایل، چې یو د هغه دلایلو نه مونږ ورته فطري دلایل ویلی شو. فطري دلایل په دې معنا چې فطرتن او ذاتن او د انسان په وجود کې خپله انسان د یو خالق وجود ته ضرورت لري، یعنی په دې معنا باندې چې هر انسان که هغه مسلمان ده که هغه کافر ده، هغه د خپل ځان نه یو وچت ذات په فکر کې لري، ځکه چې انسان همیشه محتاج، همیشه ضرورت لري. کله دا ضرورتونه ورته پلار حل کوي، کله ورته ورور حل کوي، کله ورته مثلا ملګری ورته حل کوي، خو کله کله د انسان ضرورتونه دومره اوچت وي، یعنې د هغه مشکل دومره غټ وي چې نه د ورور په توان کې، نه د پلار په توان کې چې هغه ورته حل کړي نه. نو دلته انسان ضرورت پیدا کوي چې یو ذات نه غوښتنه وکړي، د هغه نه د خپل مشکل حل وغواړي چې هغه د دې ټولو نه اوچت وي. ځینې خلک بیا بوتانو ته مراجعه کوي، ځینې خلک مثلا یو بل څه ته مراجعه کوي، د خدای په توګه باندې هغه مني. هر څوک دغه فطري نیاز او دغه فطري اړتیا په خپل وجود کې هغه ګوري. په دې رابطه الله جل جلاله په قرآن کریم کې هم زیات آیتونه موږ ته ذکر کړي دي چې هغه فطري او هغه طبیعي اړتیا او ضرورت چې مونږ یو خالق ته باید ولرو هغه الله تعالی بیان کړی. یو آیت په دې رابطه باندې لږ طولانی ده خو زه به مختصر آیت ووایم او بیا به دغه ترجمه.
هو الذي بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة الآية آيات خوبوك ده فالله جل جلاله دي إنسانان حالات بياني بخوا وقتونو كي بوس وقتونو كي ویدا خلک د سیدی چې کله غوی مونږ مثلا دی یو کیختي مثال ورکې په کیختي کې مونږ سپاره کوی کله چې دا کیختي ک په طبي شکل باندې روانه او ډیر په آرام باد مونږ هغه روانه کړي یا باد چلیږي هغه ته کوم مشکل او زیان نی نو دا خلک ډیر خوشاله ډیر بعضی فکر کوي چې دا د مونږ ابتکار او دا د مونږ قوت ده خود انسانانو په دې کې لاس شته یعنی په خپل قوت او په خپل زور باندې خوشاله او د دې طبي حرکت نه ډیر راضي خو کله کله الله تعالی وایي چې جاء بها ریح عاصف کله کله بیا یو تیز باد مونږ راولو د کښتۍ ته نو کله چې تیز باد راشي د کښتۍ وښوري دې خواته او دې خواته امکان دی چې چپه شي نو په دې وخت کې د هرې خوا نه په دوی باندې څپې را پورته شي د اوبو الله تعالی هم دغسې بیانوي ځکه دا حالت بیانوي نو او دوی وظنوا انهم احیط بهم دوی دا ګمان وکړي چې نور مونږ د منځه ځو او دا کښتۍ ختمیږي دعوا الله مخلصین له الدین په دې ځای کې که مشرک وي که کافر وي که هر څوک وي په دې وخت کې الله تعالی په فطري توګه انسان ته رایادیږي دعو الله مخلصین له الدین الله تعالی په اخلاص سره په دې وخت کې یادوي په دې رابطه باندې یو کتاب مال وست په پښتو ترجمه شوی دکتور توفیق الوائی لیکلی د عقیدې په رابطه شیوه ها د بنای عقیده یا ساختار عقیده در قرآن کریم یا په قرآن کریم کې د عقیدې د جوړښت تګلاره په دې نامه هم ترجمه شوی ده په هغه کې یو د مصري پیلوټ یې قصه کوله وي ما په الله تعالی باور نه درلود او هیڅ یقین او باور مې نه و چې الله تعالی وجود لري د مونږ په کورنۍ کې دا خبره اصلا مطرح شوې نه و مونږ ملحدین یو په اصل کې خو زه په پیلوټه شوم اول ځل چې ما د په تمرین کوو په پراشوټ کې مې خپل ځان د تیارې نه را وغورځوه نو دا پراشوټ نه خلاصېده تر ډېره ځایه پورې خلاص نه شو چې ډېر خلاص نه شو بالکل زه په دې باندې مطمئنه شوم چې نور زه د مشکل سره مخامخ شوم او ختمیږم نو داسې فطرتاً مې په زړه کې او په خوله باندې دا خبره راغله چې الله ته نجات راکړي یعنی مخکې ما د الله تعالی نوم خو مې اورېدلی و خو باور مې په دې نه و چې الله تعالی څه کوي الله تعالی څه مونږ ته مونږ مشکل حل کوي خو دلته چې زه کله د هر وسیلې او د هرې وسیلې او د هر سبب او د هر کار نه چې هغه ما ته نجات راکړي د هغه نه عاجزه شوم نو فطرتاً یا طبیعتاً زما په خوله باندې دا نوم راغی چې الله تعالی دې ته علما فطري دلایل وایي استاد ځکه فطري عقلي هم شته او حسي او علمي هم شرعي هم شته کله لنډه ډېشه داسې اشاره ورته وکړي او صحیح مختصر به ورته اشاره وکړو همدارنګه یعنی مونږ ځینې حسي دلایل دا معنی چې په دې کایناتو کې مونږ دا کائنات ګورو الله تعالی هم په دې رابطه وایي هم خلقو من غیر شیء ام هم الخالقون دا کوم کسان چې د الله تعالی نه انکار کوي دوی دې مونږ ته ووایي چې دوی خپله پیدا شوي دي او که دوی خپله ځانونه پیدا کړي دي یا خود به خود راغلي دنیا ته نو په دې رابطه باندې علما خو هم دلایل پیش کوي خو الله تعالی خلکو ته بار بار په دې رابطه باندې وایي چې کله انسان د مشکل سره مخامخ کیږي یو څه کار نشي کولی دغه د توان نه هغه خبره اوچتوي نو الله تعالی ورته وریادوي چې آیا تاسو دا کار کولی شئ تاسو خپل ځان پیدا کولی شئ تاسو یو چا ته ژوند وربخلی شئ دغه محسوس یعنی دا کائنات چې په دې ښه نظم باندې آسمان ځکه لمر دا ټول په دې ښه نظم باندې پیدا دي دا ټول هغه محسوس دلایل دي چې د یو ثانیه د یو پیدا کوونکي په وجود باندې دلالت کوي ځکه چې دا اشیاء او دا شیان بې د کوم خالق نه منځ ته نشي راتلی په دې رابطه باندې امام حنیفه رحمه الله اوږده قصه ده مختصرا یو ملحد سره بحث کوو ملحد په دې باندې پاپیشاري کوله یا په دې باندې تاکید کوو چې الله نشته ټینګار یې کوو چې نشته الله تعالی نو بیا یو وخت ورته وټاکه چې په دې وخت کې مناظره کوو امام ابو حنیفه رحمه الله قصدن یو څو دقیقې وروسته راغی یو نیم ساعت یا یو ساعت نو بیا ملحد اواز وکړه چې دا د مسلمانانو ایمان ده ایمان ده او په خپل وعده باندې وفا نه کوي
نو دا ورته وویل چې زه خو راغلم سین ته، او په سین کې کښتۍ نه وه، خپله یو ونه راغله او هغه ټوټې ټوټې شوه، د هغه نه کښتۍ جوړه شوه. بې د کښتیوان نه یا د بې د چلوونکي نه هغه په اوبو کې حرکت وکړه، زم پکې راسور شو. نو بیا د ملحد په خندا شو چې دا خو امکان نه لري چې یو کښتۍ بې د نجار نه او بې د جوړوونکي نه هغه جوړه شي او بیا بې د چلوونکي نه هغه حرکت وکړي. نو امام ابو حنیفه رحمه الله ورته وویل چې ته دا یوه وړه کښتۍ نه منې چې هغه بې د نجار نه نشي جوړېدی. نو بیا څنګه په دې باندې اعتراف کوي او په دې باندې ټینګار کوي چې دا دومره آسمانونه او دومره مځکې او دومره کائنات سیارې دا بې د کوم خالق نه پیدا شوي؟ دې ته حسي دلایل مونږ ویلی شو. یو بل عقلي دلایل، عقلي دلایل دې ته وایي چې فلسفه او منطق او عقل په دې باندې دلالت وکړي. هغه دلایل منطقي دلایل دي، کله چې مونږ منطق ته لاړ شو بیا په هغه دلایلو باندې یو څه پوهیږو. خو مختصر به یو دلیل زه ذکر کړم. ډېر دلایل علماو ذکر کړي په دې رابطه باندې، د سببیت او د مسببیت دلیل. یعنی سببیت او مسببیت دا معنی چې هر چیرته مسبب وي، یعنی هر چیرته معلول وي، یو شی یعنی وجود ته راغلی وي، د هغه سبب هم موجود وي. یعنی کله چې مونږ دا دنیا وینو، مونږ انسان وینو، باید په دې باندې یقین ولرو چې د دې لپاره سبب شته، کوم سبب دا جوړ کړی دی. نو بیا علما په دې رابطه وایي چې په دنیا کې درې قسمه شیان د فلسفې په لحاظ باندې، یعنی دا فلسفي اصطلاحات دي، منطقي او عقلي اصطلاحات دي، چې یو ته ممکن وایي، یو موجود ممکن ده چې مونږ او تاسو یو، دې ته ممکن وایي. ممکن هغه مخلوق ته یا هغه موجود ته وایي چې د هغه وجود او عدم څه ضرور نه وي، هغه موجود وي که نه وي، موجود څه مشکل نه راځي په دنیا کې، او هغه په خپل وجود کې یو بل پیدا کوونکي ته ضرورت لري لکه مونږ او تاسو، ځکه چې یو وخت نه وي او بیا را موجودیږي. یو ته وایي واجب. واجب هغه موجود ده چې هغه باید همیشه موجود وي، هغه باید همیشه موجود وي، هیڅ وخت داسې یو حالت نه وي چې هغه موجود نه وي، او هغه په خپل وجود کې بل موجود ته، موجود یا جوړوونکي ته ضرورت نه لري. یو ته ممتنع وایي، خو هغه موجود ده چې یعنی موجود نه ده چې هغه باید موجود نه وي، لکه د الله تعالی شریک، هغه باید موجود نه وي، که چیرې موجود شي نو د کائناتو د جوړښت له مشکل سره مخامخ کیږي. نو سبب خپله انسان نشي کېدی، یعنی خپله انسان خالق نشي کېدی، ځکه که دا خالق شي دا په خپل وجود کې بل خالق ته، یعنی بل موجودونکي ته ضرورت لري. نو هغه که مونږ هغه دویم موجودونکی هغه هم انسان فرض کو یا ممکن فرض کو، هغه بیا بل ممکن ته ضرورت لري، همداسې تسلسل رامنځته کیږي ته لا نهایته پورې. نو په آخر کې مونږ باید یو دغسې ذات ومنو چې هغه په خپل ذات کې بل چاته احتیاج نه لري، هغه کېدای شي چې خالق شي، ځکه چې بیا تسلسل ختمیږي. بالکل. ځکه که چیرې مونږ زه مثلا خپل خالق یو بل انسان وبولم، هغه انسان په خپل وجود کې بل خالق ته ضرورت لري، هغه خالق بل انسان مثلا فرض کوم بل انسان، نو دا تسلسل تر لا نهایته پورې ځي. او دا په فلسفه او منطق کې دا باطل ده چې لا نهایته پورې یو تسلسل لاړ شي. نو په آخر کې به زه یو دغسې ذات منم چې هغه په خپله را موجودي او بل موجود ته یا بل خالق ته ضرورت ونه لري. همدارنګه مونږ ځینې دلایل لرو چې هغه ته مونږ علمی دلایل ورته ویل. یعنی د علمی دلایلو په رابطه باندې خو علماو ډیر څه بیان کړي دي، خو په دې رابطه باندې یو دلیل زه د توسعه د کائناتو، یعنی والسماء بنیناها بأید و انا لموسعون. په دې رابطه باندې علماو ویلي دي چې مثلا دا د کائناتو توسعه، سل کاله مخکې د کائناتو توسعه یعنی د کائناتو پراخوالی، په دې رابطه باندې د ساینس ټولو علماو په دې باندې اتفاق درلود چې دا کائنات ثابت دي او هیڅ توسعه او پراخوالی نه رامنځته کیږي په دې کې. خو الله تعالی 1400 کاله مخکې ویلي چې والسماء بنیناها بأید و انا لموسعون، دا کائنات مونږ پیدا کړي دي او مونږ دې ته توسعه ورکو، یعنی ورځ په ورځ دا غټوو. د دې کائناتو د توسعې تصور او د دې باور په 19مه پیړۍ کې دو پیلر په نامه باندې یو امریکایي ساینسدان ده، هغه ته دا تصور یا دا فکر پیدا شو چې په دې رابطه باندې څېړنه وکړي. نو بیا یوه څېړنه وکړه مختصر چې ووایم چې هغه وایي یوه خبره یې دا وه، ډېرې خبرې یې کړي دي چې د کائناتو توسعه پرې ثابته کړي، خو یوه خبره یې دا وه چې کومه رڼا یا کومه روشنی چې هغه انسان ته نږدې د هغه رنگ هغې یعنی آسمانی رنگ یا سپین غوندې د اوبو په قسم باندې یا شین رنگ لري.
خو کله چې دا ډیره لري کیږي د رڼایي د غرنګ سور کیږي نو موږ وی ځنې سیارې لرو او ځنې ستوري لرو چې لس کاله مخکې یا 15 کاله مخکې د غرنګونه آبی رنگونه و یا شنه غوند رنگونه وو خو اوس رنگونه سره شوی دي سور رنگ اختیار کړی ده یعنی لری شوی دي په دې لری شوی دي نو موږ په دې باندې پویږو چې د کائنات توسعه پیدا کوي او الله تعالی په قران کریم کې اوس په دې باندې هغه وخت ور لس یا چلويخت ستاره یا کهکشانونه نه کهکشانونه کشف شوي اوس په میلیونه او کهکشانونه کشف شوی دي اوس خپل علما په دې رابطه باندې ساينس بوهان په دې رابطه وایي چې هر ورځ یا په هر ثانیه په هر دقیقه کې ځینې ستاره او ځینې سیارې چې دي هغه د انسانانو د ځمکې نه یو نیم سل کیلومتره لري کیږي او ځینې سیارې دي چې هغه 50 کیلومتره لري کیږي او د دې په منځ کې ځینې دغسې ګازونه او داسې شیان رامنځته کیږي چې د هغه خالق موږ ته نه ده معلوم چې څوک ده نو په دې باندې موږ پوهیږو چې یو الله تعالی موجود ده نو هدف مې دا ده چې الله تعالی یو څه 1400 کاله مخکې ویلي پیغمبر علیه السلام خو ټیکنالوژي نه وویل هغه خو ساینس نه وویل هغه خو په دې رابطه باندې معلومات نه درلودل نو کله چې دا خبره شوې ده د دې نه معلومیږي چې دغه الله تعالی کتاب ده او الله تعالی موجود ده چې دا خبره یې کړې همدارنګه د انسان د خلقت مراحل د انسان د خلقت چې کله موږ ګورو نو هغه مختلف مراحل دي مثلا کله اول نطفه ده بیا علقه او بیا مضغه په قران کریم کې دا ذکر شوی دي و ساینس دانان په دې باندې عقیده او باور لري چې دا کوم تسلسل دی انسان د خلقت چې قرآن کریم کې ذکر شوی ده هغه و ساینس ثابت کړی ده استاد وخت مې بیخي لږ دی دغه شرعي برخه کې تاسو اشاره ورته وکړئ په شرعي برخه کې زیات دلایل شته په دې رابطه باندې مثلا شرعي دلایل یعنی قرآن کریم کې چې کوم شان ذکر شوی دی الله تعالی په دې رابطه وایي ان خلقنا الانسان من سلاله من انسان دی خاور نه پیدا کړی ولقد خلقناكم من تاس پیدا کړی نور دلایل هم په دې رابطه شته فل ينظر الانسان الى طعامه ان سببنا الماء صبا انسان دی وګوري چې مونږ څنګه هغه ته ډوډۍ ورکوو هغه ته څنګه دا باران را نازل کړی نو دا دلایل چې الله تعالی په قران کریم کې په سلهاو دلایل داسې ویلي دي چې مونږ دا کار کړی مونږ دا کار کړی دا ټول په دې باندې دلالت کوي چې الله تعالی موجود کورما باید استاد الله موار کل راوله استاد مولوی صاحب مجیب رحمان عاصم د پنتون استاد کورما باید چسر لال فرامه دماغ لو برتجره کرسو